Assalamu alaikum, zem shafiwila o taso gore sahaf yen lan. Nan zamung topic te H. pylori barakim. H. pylori salamat vi o daghi istimal sanga de a vilaji sishe de barak banan mung khabarakum. H. pylori alamat dadi che rotai tabawal sazlani gi bia che de meda de khali shi no sozish pakai dard bawi pata bani Asma by energy Ultai by the residue. Oh, her time but the mood moody. Oh, wasn't by the breast powers, wasn't the stakami. H. pylori, Chisishinalegi, Gandobo, Yuziki Ubagandevi, Oh, Gandahorakuna, Chido, Horak, Mayar Sini, then H. pylori Liga Horak, Medita Lat Shoina, Gastro Ulcer Juchi. د H. pylori اول نه علاج کوم فرست ډایګنوز شو او اومیپرازول 40 ملی ګرام اموکسیسیلین 1000 ملی ګرام او کلریترومایسین 500 ملی ګرام ایز اومیپرازول 40 ملی ګرام یو روزانه 10 ورځې پورې او اموکسیسیلین 1 ګرام او کلریترومایسین 500 ام جی دا ټوایس ا ډے یعنی دو ګولې دو ورځې 10 دن دا علاج او غینا بعد بیا چې بل ریسرچ شو بل ټریټمنټ علاج راووتو نو هغه کې یو کلریترومایسین 250 ملی ګرام 250 ملی ګرام او میټرونیدازول یعنی فلاجیل یا میټروزین 400 ملی ګرام او اموکسیسیلین 1 ګرام دا درې واړه چې دوه دوه ټیما یعنی دا 14 دن علاج بیا 14 دن ټریټمنټ اوس وخت کې کوم ریسرچ شوی دی نو هغه کې اوس یو نوی فارمولا ورکې ایډ شوه چې اموکسیسیلین 1 ګرام 14 دن دوه ټیمه بیا ورپسې د میټرونیدازول یعنی فلاجیل یا میټروزین 400 ملی ګرام دوه ټیمه 14 دن او دریم چې نوی دغه پکې فارمولا ورکې ایډ شوه هغه دی اورنوپرازون چې دا 2022 کې یو ریسرچ شو نو هغه تا کې دا یو نوی فارمولا ایجاد شو اورنوپرازون 20 ملی ګرام دوه ګولې روزانه 14 دن نو د اوسنۍ اپډیټډ علاج دی د H. pylori H. pylori یو داسې بیماری ده کله دې په ټایم باندې علاج ونشي نو دا معده کینسر هم دینه جوړېدای شي نو د دې چې څومره زر تر زره کېږي علاج سړی وکړي او دا کم علامات چې موږ خل چې دا علامات وي نو تاسو ډاکټر سره مشوره وکړئ میلی ډاکټر وي ګیسټرو ډاکټر وي هغه سره مشوره وکړئ نو هم به تاسو ته ښه ټریټمنټ درکړي ښه علاج به درکړي شکریہ مهرباني